أحب الله والإسلام أحب الله والإسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زه حمید افغان القریشی ارفانس فاونډیشن لخوا ډاکټر صاحب صدیق او داغه ټولو ملګرو ته سلامونه او نیک هیلې احترامات. ډاکټر صاحب محترم نن راغلی یو داسې کورنۍ ته چې په دلته داخل کې یو مور ده چې هغه دوه درې بچی لري کونډه ده د خپلو د لیورانو سره او دا کوم کور چې دلته دی اوسیږي دا کوم خپلوانې چې دي هغې هم دا کور یې په کرایې نیولی دی د هغې مشکلات به انشاءالله اورو او تاسو سره به د کیمرې په بڼه شریکوو انشاءالله داخل كورتا زو ترسو داغي أحوال تاثر شريك راية السنة أحب الله والإسلام والقرآن والجنة أحب جحافل الإيمان ترفع راية السنة جدو... السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. درس محترم دن راغلو داغا كم كور چه دا منغل تا معلوماتو کو داغا خوين دي چه ديل تا داغا دي كور كي داخل كي پا قريبان دي وسيگي داغا يو زوي چه دا وست دلتا منغل مدرسي نزان سر راوستو باقی کوم بچی چې دی هغه حلقې ته تیری قرآن کریم نو هغه الته درس هم ناست هغه موږ راوستین شو په دې خاطر چې دغه یو ماشوم ځان سره راوسته دې هغه کوم حالات چې دی او کوم ضرورتونه چې دی دا به د خورن اورو تر څو هغه مشکلات تاسو او تاسو ملګری دې سره همکاري وکړي. السلام علیکم خوري. خوري که تاسو راته وایئ چې ستاسو دلته وخت زندگی او کور کلی دا هم چا سره دی او څنګه تیریږي دا احوال ټول لا ته وایي چې تر څو هغه ورونه چې تاسو سره همکاري کوي ټولې واوري او کور کلی هم ګلشا سره دی او کور هم پکرا دی او هغه هم بوډا دی غریب او څه د هغه یې نشته دی وس خورې ستاسو دلته مشکلات څنګه دي وخت زندګي هم څنګه تېرېږي که د هغې باره کې مې له معلومات راکوي نو وخت زندګي هم بس بېسوره ده ډېره نو بس هېچا هم نشته دی دی د هغه مالی ورومه او د هغه د بوډاګان دی او کور هم پکرا دی او د هغه یتیمان بچي مه دي الله دې تاسو له صبر درکړي خورې که دا راته ووایئ چې تاسو خپل لاسي کوم کار کولی شئ چې هغه سباب موږ تاسو ته برابر کړو په هغې تاسو خپلو بچو یو څه نفقه وګټئ نه وربه دې څه شي لاسي کار هم نشم کولی چې بیا مه چې کار به کوم وخت مې به ته هغه وکړم زه څه شي نشم کولی مقصد مې دا دی خورې که تاسو کولی شئ چې مثلا یو خیاطۍ ماشین موږ تاسو له برابر کړو یو روکوټ ځای برابر کړو تر څو تاسو د خپلو ماشومانو نفقه پرې وګټئ یا د داسې یو چرګان موږ تاسو له واخلو چې هغې انډې تاسو څه شی کولی شي مال مال کوم مال که نه هغه کولی شم او خیاطۍ نشم کولی کولی شي چې موږ تاسو له یو څو بیزي واخلو او د هغې شیدې خرڅې کړي ډېره خره انشاءالله ستاسو آواز انشاءالله موږ ډاکټر صاحب صدیق ته رسوو. ډاکټر صاحب صدیق تاسو د خور خبرې واورېدې دا وایي چې زه خیاطۍ نشم کولی او نور داسې بل کار هم نشم کولی که کولی شئ زموږ دپاره یو څو بیزي واخلئ تر څو موږ د هغې شیدې خرڅ کړو او خپلو بچو لپاره یو څه نفقه وګټم. زه حمید افغان القریشی ارفانس فاونډیشن لخوا ننګرهار افغانستان. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.